بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زموږ په اگزامپل 5.2 او اسایمنٹ 5.2 باندې دی. د example number 5.2 ته ګورئ. mass of Jupiter. Jupiter is the largest planet in the solar system. Radius of Jupiter is Rj is equal to 7.15 cross 10 power 7 meter. The acceleration due to gravity on Jupiter is 24.7 Newton per kg. Calculate the mass of Jupiter. دا اوس وایي چې دا جوپیټر دی، دا د سولر سیسټم لارجست څه دی؟ دا پلانټ دی. که پلانټ زموږ سره تقریبا 7 پلانټس دي که نه، په ټولو کې لارجست زموږ سره څه دی؟ دا جوپیټر دی. نو د دې ماس یې راکړی دی 7.15 کراس 10 پاور 7 میټر، او د دې اکسلریشن ډیو ټو ګریویټي چې دی هغه 24.7 نیوټن پر کے جی دی. وی کالکولیټ د ماس آف جوپیټر، د جوپیټر ماس معلوم کړئ. ښه، نو په ګیون ډیټا کې به تاسو ولیکئ چې ریډیس آف جوپیټر دا دی 7.15 کراس 10 پاور 7 میټره. دغه شانته ګریویټیشنل اکسلریشن ان جوپیټر دا به جی او په سبسکرایب کې به ولیکئ جے از ایکول ټو 24.7 نیوټن پر کے جی. ریکوایر څه غواړي؟ ماس آف جوپیټر. د جوپیټر ماس معلوم کړئ، نو ایم جے به شي. نو ایز وی نو دیټ موږ دا پیژنو چې بل ځینې لیکچر کې ماس آف ارت چې کله موږ کالکولیټ کوو، نو جنرال فارموله موږ د دې لپاره ایستلې وه چې ایم به څه برابري د جے آر سکویر ډیوایډډ بای کیپیټل جی. نو دا به شي ایم، اوس دلته ماس آف جوپیټر دی، نو ایم په سبسکرایب کې ولیکئ جے از ایکول ټو جی، هلته جی ایو مطلب ګریویټیشنل اکسلریشن آن ارت، او دلته به جی او په سبسکرایب کې به ولیکئ جے. دغه شانته آر جے سکویر ډیوایډ بای کیپیټل جی. اوس په دې کې د ایکویشن کې ویلیو پوټ کړئ، ځکه چې جی هم زموږ سره شته، آر هم شته، او کیپیټل جی هم شته. ښه، نو جی په دې باندې سره 24.7 نیوټن پر کے جی او ملټیپلایډ بای آر جے. آر جے راکړی دی 7.15 کلاس 10 پاور 7، او دلته په سکویر دی، نو په دې ټوټل به څه والی؟ سکویر والی، او ډیوایډ بای د جی قیمت دی 6.67 کلاس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کے جی سکویر. اوس دا نیوټن به نیوټن سره کینسل اوټ شي، صحیح شوله. کے جی دا پر کے جی چې دا به د دې پر کے جی سکویر سره کینسل اوټ شي، دلته به یو پاتې شي او یو به د دې سره کینسل اوټ شي. اوس چې 24.7 لا په 7.15 کې ضرب ورکوي، او ځکه چې سکویر دی یو ځل وله بیا ضرب ورکوي، دا به شي 7.15. د دې نه به جواب راشي 1262.72 ملټیپلایډ بای 10 پاور 14. 10 پاور 14 به ځکه شي په 10 باندې دا پاور 7 دی، بیا په پاور 2 دی، نو 7 دونی 14، او په میټر به مو والی نو میټر سکویر، او ډیوایډ بای 6.67 کلاس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کے جی سکویر شوله که نه. اوس دلته دا میټر سکویر به د میټر سکویر سره کینسل اوټ شي، لاندې صرف پر کے جی پاتې شوی دی. اوس دا راوالی دا 1262.72 او په 6 دا تقسیم کوي په 6.67 باندې، نو تاسو له به دا درکړي 189.31 کراس 10 پاور 14. او اوس دا لاندې 10 پاور ماینس 11 دی، دا به پاس راوخیږي، نو پلس به شي. ښه، نو دلته به اوس ولیکئ 189.31 ملټیپلایډ بای، دلته بیسونه یو شان دي، نو پاور یې جمع کوي، نو 14 او 11 25 راځي. اوس به دا پوینټ موږ څه ته راوړو؟ دې اولنۍ نان زیرو ډیجټ ته به راوړو، نو د 1 او د 8 په منځ کې کېدوئ، نو 1.8931 کراس 10 پاور دا 25 او دا پوینټ موږ 2 انچي لیفت سایډ ته راوړو. چې لیفت سایډ ته کله راوړئ، نو بیا به د 10 پاور انکریز کېږي، چې څومره پوینټ هم راوړو، دا هم 2 درجې راوړو، نو 2 درجې به داسې واشي، دا 25 نه به څه جوړ شي؟ 27. نو دا ستاسو له ماس آف جوپیټر راغی. Assignment number 5.2 ته ګورئ. mass of moon. If the radius of the moon is 1.74 cross 10 power 6 meter and acceleration due to gravity and its surface is 1.6 meter per second square, calculate the mass of moon. اوس radius of moon یې راکړی، acceleration یې راکړی، په دې کې اوس څه معلومولی؟ mass of moon معلومولی. نو هم دغه equation به اپلای کوي. اوس دلته mass of moon دی، ساري په دې ګیون ډیټا کې به ولیکئ، ګیون ډیټا کې ریډیس آف مون دا راکړی 1.74 کراس 10 پاور 6 میټره،
او ګریویټیشنل اکسلریشن ان مون از ایکول ټو 1.6 میټر پر سیکنډ سکویر ریکوایر څه غواړي ماس اف مون غواړي نو په سلیوشن کې به تاسو ولیکئ چې ام په سبسکرایب کې ام دی دا به برابر شي د جی ام آر ام سکویر ډیوایډ بای کیپټل جی جی د دې قیمت دی 1.6 میټر پر سیکنډ سکویر او ریډیس اف مون سره 1.74 کراس 10 پاور 6 میټر دی او دلته په سکویر دی نو په دې هول به څه والی سکویر والی او ډیوایډډ بای د کیپټل جی قیمت سره 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کے جی سکویر بشي اوس خیال وکړئ ښه دلته زما سره میټر پر سیکنډ سکویر دی او دلته زما سره سیکنډ سکویر نشته دی نو داسې کار به وکړو دا میټر پر سیکنډ سکویر به څه ته بدل کړو دا به نیوټن پر کے جي ته بدل کړو لکه یو نیوټن د څه برابر دی دا کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر برابر دی ښه نو زه داسې کار کوم د میټر پر سیکنډ سکویر قیمت معلوموم د دې نه دا جي دلته په ضرب کې دی چې ایکولیټي نه دې خوا راړوئ نو ډیوایډ به شي نیوټن پر کے جي از ایکول ټو میټر پر سیکنډ سکویر به شي اوس ګورئ ماس اف مون به څه برابر شي 1.6 د دې میټر پر سیکنډ سکویر په ځای څه ولګوئ نیوټن کے جي نیوټن پر کے جي شو او ملټیپلایډ دلته د پاسه پاور ماینس 1 شته دی نیوټن پر کے جي او ملټیپلایډ بای دا 1.74 کراس 10 پاور 6 او هول سکویر په خپل ځای ولګوئ او دلته د میټر باندې خو هم سکویر دی نو میټر سکویر به شي او ډیوایډ بای 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کے جي سکویر دا نیوټن به نیوټن سره کینسل اوټ شي میټر سکویر به د میټر سکویر سره کینسل اوټ شي او دا پر کے جي سکویر به د دې پر کے جي سره کینسل اوټ شي نو دلته به صرف لاندې موږ سره پر کے جي پاتې شي اوس ګورئ ښه 4 دا 1.6 ته چې په 1.74 ملټیپلایډ بای 1.74 ځکه چې دا سکویر دی ضرب ورکړئ دې نه به تاسو له ریزلټ درکړي 4.84 کراس 10 پاور اوس دلته خیال وکړئ دا 6 دی په 6 باندې سکویر دی نو چیرونی 12 نو 10 پاور 12 او دا پر کے جي دا پاس وخته دا صرف کے جي شو او ډیوایډ بای 6.67 کراس 10 پاور ماینس 11 اوس دا 4.84 چې په 6.67 ډیوایډ کړئ تاسو له به ریزلټ درکړي 0.7262 او دلته اوس خیال وکړئ کراس 10 پاور 12 دی او دا 10 پاور ماینس 11 دی دا چې پاس راوخیږي نو پلس 11 بشي نو ملټیپلایډ بای 10 پاور 11 او کے جي بشي اوس کار وکړئ چې ماس اف مون به برابر شي بیرته واپس د دې 0.7262 او ملټیپلایډ بای دلته د 10 نه یو راوالئ او پاورونه یې جمع کړئ نو 12 او 11 23 راځي که نه نو دا به راشي 0.7262 کراس 10 پاور 23 کے جي شو اوس دا پوینټ به موږ اولني نازرو ډیجټ ته وړو نو رایټ سایډ ته ویسئ د 7 او د 2 مې ویسئ چې کله رایټ سایډ ته پوینټ وړئ نو بیا به د 10 پاور چې څو درجې مې وړله هغه به څه کړي ماینس به اخلئ دا به وشي 7.262 ملټیپلایډ بای اوس دلته یو کم شو دا 23 شو 23 نه څه جوړ شو 22 نو دا زموږ سره ماس اف مون راووته چې دا برابر دی د 7.262 کراس 10 پاور 22 کے جي بشي